لوی فرصتونه په سترګونو په ذهن لیدل کیږي. زیاتره خلک هیڅکله نه شتمنیږي ځکه په مالي برخه کې داسې نه دي روزل شوي چې مخې ته پراته فرصتونه وویني. زیاتره وخت له ما پوښتنه کوي چې څنګه یې پیل کړم. په وروستي څپرکي کې مې د مالي استقلال په اړه لس پړاوونه ښودلي چې ما تعقیب کړي دي، خو دا تل په یاد ساتئ چې له دې کار خوند واخلئ. دا لوبه ده، کله به ګټه کوئ او کله به زده کړه کوئ. زیاتره خلک هیڅکله ګټه نه کوي ځکه له بیلات ویریږي. په همدې خاطر ښوونیز سیسټم ښه نه بولم. په ښوونځیو کې دا زده کوو چې تېروتنې ښې نه دي او سزا یې وینو. اوس که هغې لارې ته وګورو چې د بشر د روزنې لپاره طرحه شوې، نو ګورو چې زده کړه له همدې تېروتنو کیږي او ګرځېدل په لویېدو زده کیږي. که په ځمکه ونه لویږو ګام به هم نشو ورته کولی. همداسې د بایسکل موضوع هم ده. زما د خپلو زنګنو درس اوس هم یادیږي، خو بیا هم په بایسکل سپریدای شم او همدا خبره د شتمن کېدو په برخه کې هم صدق کوي. دا چې ډیر خلک نه شتمن کیږي لامل یې دا نه دی چې له ماتې ویریږي، ځکه ګټونکي له ماتې نه ویریږي، له ماتې تل بایلونکي ویریږي. ماته د بریا د لارې یوه برخه ده. څوک چې له ماتې تښتي د بریا مخه به هم ونه ویني. ماته پیسې د ټینس د لوبې په څیر ښکاري. په لوبه کې ډېرې زیاتې هڅې کوم. هڅه کوم چې تېروتنې مې اصلاح کړم. تېروتنې ډېر کوم، هغه هم بیرته اصلاح کوم او لاخی کوم. که لوبه مې وبایلله جال ته ورځم، سیال ته مې لاس ورکوم، په مسکا ورته وایم راتلونکي یکشنبه به بیا ووینو. پانګوال دوه ډوله دي. لومړی، او زیاتره خلک هغه عادي خلک دي چې شوي او حاضرې پانګونې پیری. دوی د چارو لارښوونې دفتر سره اړیکه نیسي یا د ونډو بازار ته ځي او ځینې شیان پیري. دا شیان د شرکتونو ونډې، تضمین لیکونه او نور شیان وي. دا د پانګونې اسانه، ساده او پاکه طریقه ده. مثلا یو کس ځي د کمپیوټرونو له دوکانه کمپیوټر اخلي او په خپل الماری کې ږدي. دویم، هغه خلک دي چې پانګونه رامنځته کوي. دا خلک زیاتره سوداګانې سره تړي. مثلا د کمپیوټر پرزې اخلي، سره یو ځای کوي. دا داسې ده لکه څوک چې یو فرمایش تولیدوي. زه د کمپیوټر د پرزو په اړه بیخي نه پوهیږم، خو په دې ښه پوهیږم چې د فرصتونو پرزې سره څنګه یو ځای کړم او هغه خلک هم ښه پیژنم چې په دې برخه کې کار کوي. دویم ډول خلک مسلکي پانګوال دي. دا پرزې یو ځای کول ځینې وخت ډیر وخت نیسي او ځینې وخت بیخي یو ځای کیږي نه. شتمن پلار به تل ټینګار کاوه چې دویم ډول پانګوال شته. دا زده کړه مهمه ده چې پرزې څنګه سره یو ځای شي، ځکه لویې بریاوې له همدې ځایه پیلیږي. او که ځینې وخت حالات ستاسو د مسیر اپوټه وي، نو لوی زیانونه هم پکې شته. که غواړئ چې دویم ډول پانګوال شئ، درې مهارتونه باید ولرئ. لومړی، داسې فرصت وګورئ چې بل چا بایللی وي. داسې فرصتونه وګورئ چې بل چا نه وي لیدلي. دا فرصتونه تاسې په خپله وړتیا ګورئ. مثلا یو ملګري داسې یو زوړ کور واخیست چې نور ورانېده. حتی د هغه کور لیدو هم سړی ویراوه. ټول خلک حیران وو چې دا کور یې ولې اخیستی دی، خو هغه سړی چې څه لیدلی وه موږ نه وو لیدلی. او هغه د دې کور خواو شاته تشې څلور نمرې وې. دا معلومات هغه د چارو د لارښوونې دفتر وانخیستي. کوری واخیست، دستی وران کړ او پنځه واړه نمرې یې په یوه ساختمان شرکت په درې چنده بیه وپلورلې. دې کار ترې دوه میاشتې وخت ونیوه، خو پنځه اویا زره ډالره ګټې ورورسوله. منم چې دا به دومره پیسې نه وي، خو له تنخوا خوښي دي او کار هم چندانې سخت نه و. دویم، پیسې زیاتې کړئ. زیاتره خلک وایي چې بانک پور نه راکوي یا د پیر لپاره پیسې نه لرم. که تاسو غواړئ دویمه ډله پانګوال شئ، نو په دې باید پوه شئ چې خنډونه څنګه ختم کړئ. زیاتره خلکو ته د پیسو نشتون د سوداګانو مخنیوی کوي. که تاسو دا خنډونه ختم کړئ، له هغو خلکو به میلیونونه ډالر مخکې شئ چې دا مهارت نه لري. زیاتره وخت ما په بانک کې هیڅ پیسې نه لرلې، خو کور ونډې یا جایداد مې اخیستی دی. یو ځل مې یو اپارتمان په 1.2 میلیونه ډالر واخیست. دا کار مې یوازې د پلورونکي او پیرودونکي ترمنځ یوازې د یوه تړون په لیکو کړی دی. بیا مې په تړون کې 100,000 ډالر د بیانې په توګه قید کړي او نوې ورځې وخت یې راکړ چې نورې پیسې ورکړم. دا کار مې ولې وکړ؟ ځکه پوهېدم چې د 2 میلیونه کور و. ما 2 میلیونه ډالر ورنه کړل. د دې پر ځای هغه سړي بیرته 50,000 ډالر راکړل چې بیانه مې ورکړی وه، ځکه هغه بل ښه پیرودونکي پیدا کړ او ما هم ورسره ومنله. دې کار درې ورځې وخت ونیوه. بیا هغه ما هغه خبره ده چې پوهه او اړتیا تر سودا ډیره مهمه ده. پانګونه سودا نه ده، دا د پوهېدو او پیژندلو علم دی. دریم، زیرک خلک پیدا کړئ.
زیرک خلق هغوی دی چې لزانه تر زیرک و خلقو کار اخلی یا ای گماری که مشوره غواړی حسا وکړی چې خم مشاور وټاکی زدکړی تا شایان دیر دی خو مکافات خواهی تر دی هم دیر وی که تاس دا مهارتون از دا نکړی نو دلومړی ډلې پانګوال بشی په څه چې پوهیږي دا د لوی شتمنی ده او په څه چې نه پوهیږي دا د لوی خطر دی خطر هر ځای کې شته د خطر مدیریت زده کړه نه ترې مخ اړول شپږم څپرکی شپږم درس کار زده کړې ته وکړی پیسو ته یې مه کوئ لوست پلار ته مې د دندې خوندیتوب او شتمن پلار ته مې د کار زده کول مهم و 1995 زیږدیز کال کې راسره د سنګاپور یو ورځپاڼې مرکه کوله ځوان او ښایسته خبریاله په خپل وخت راغله او سمدستي خبرې پیل کړې موږ د یو پرتمین هوټل په لابي کې آرام ناست و قهوه مو څښله او هغې سنګاپور ته زما د راتګ په اړه رانه پوښتنې کولې زه دلته زیګ زیګلار سره ګډې وینا لپاره راغلی وم هغه په انګیزي یا موټیویشن غږېده او ما باید د شتمېدو په راز خبرې کړې وای خبریالی وویل زه غواړم چې یوه ورځ ستا په شان لیکوال شم او کتابونه مې ډیر وپلورل شي ما په ورځپاڼه کې د هغې ځینې لیکنې ولوستې او خوند یې راکړ د لیکوالۍ سبکې ښه و او لوستونکي یې ځان ته راجذبول ځواب مې ورکړ نو ستا خو د لیکلو سبک هم ډیر ښه دی مخه دې څه شي نیولې ده ورو یې وویل ولا زه فکر نه کوم چې دا کار به سر ونیسي ځکه ډیر خلک وایي چې ناولونه عالی دي خو هیڅ نه کیږي ما په دې خاطر ورځپاڼه کې کار پیل کړ له دې خو مې لګښتونه پوره کیږي تا ته یې کومه چاره درځي ومې ویل یوه چاره خو شته زما یو ملګری دلته یو ښوونځي لري او د مشهورو شرکتونو پلورونکو ته پکې د دې مسلک روزنه ورکوي زه فکر کوم که په یو ټولګي کې ګډون وکړې د کار کچه به لوړه شي هغې زر او په نارامۍ وویل یعنې ته وایې زه دې ادارې ته لاړه شم او دا پکې زده کړمه چې توکي څنګه وپلورم ما سره د هو په نښه سر وخوځاوه هغې پوښتنه وکړه جدي وایي ما بیا سر د هو په نښه وخوځاوه او ورته ومې ویل ولې دې که څه خبره ده په نجلۍ زما خبره ښه ونه لګېده زه هم پښیمانه شوم چې دا خبره مې ولې وکړه هڅه مې کوله چې د خپلې مشورې بیرته اخیستو لپاره مناسب کلمات پیدا کړم هغې وویل ما په انګلیسي ادبیاتو کې ماسټري کړې ده ښوونځي کې د پلورن کتاب درس ولې ووایم زه مسلکي لیکواله یم زه یو ښوونځي ته تللی یم د همدې مسلک درس مې پکې ویلی دی اوس ولې پلورونکي شما زه له هغو خلکو کرکه لرمه چې پیسو پسې منډې وهي تاسې وایي چې زه پلورونکي توب ته څه اړتیا لرمه ښځې زر زر کاغذونه ټول کړل او د بیرته ستنېدو تیاری نیوه مرکه مو ختمه شوې وه په میز قهوه ایښې وه په همدې میز زما هغه کتاب هم پروت و چې په ډېر پلورل شوي کتابونه کې راته هغې خپل یادښتونه راټولول ما کتاب راواخیست په اشاره مې ورته وویل دا ګورې هغې راته وویل څه ما د هغې کاغذونو ته په اشارې وویل دا ګورې هغې په کاغذونو خپل لیک ته وکتل ویې ویل څه ما بیا همدې کاغذونو ته اشاره وکړه هغې د یادښت په کتابچې لیکلي و رابرټ کیوساکي د ډېر پلورل شوي کتاب لیکوال ومې ویل دا وایي چې ته ډېر پلورل شوي کتاب لیکوال ښه لیکوال یې نه دي ویلي هغه زر ما ته راوکتل ورته ومې ویل زه عام لیکوال یم او ته لویه لیکواله یې توپیر یوازې دا دی چې ما د پلورونکو ښوونځي لوستی او ته د ماسټرۍ سند لرې که دواړه سره یو ځای کړو نو ته به د ډېر پلورل شوي کتاب ښه لیکواله شي د هغې په سترګو کې غوسه ښکاره شو ویې ویل زه به هیڅکله ځان دومره خوار نه کړم او پلورونکي تو به زه دا نه کړم تاسې غوندې خلک د لیکوالۍ په کیسه کې نه وي زه مسلکي لیکواله یم او ته پلورونکی یې دا مناسبه نه ده هغې خپل یادښتونه ورټول کړل زر پاڅېده او په کیکۍ دروازه د سنګاپور نن ما سهار ته ننوته خو په سبا یې بیا ورځپاڼه کې زما په اړه ښه لیکنه کړې وه نړۍ له چالاکو ځیرکو لوستو وړتیا لرونکو خلکو ډکه ده دا خلک زموږ په شاوخوا کې وي او موږ ورسره وینو څو ورځې مخکې مې موټر خراب شوی و زه یوې لویې مستریخانې ته ننوتم یو ځوان مستري راته په څو دقو کې موټر جوړ کړ هغه یوازې د موټر د ماشین غږ واورید ستونزه یې پیدا کړه او زه ورته حیران وم خو یو تریخ حقیقت دا دی چې یوازې استعداد بسنه نه کوي زه زیاتره هغو خلکو ته حیرانېږم چې په لږ استعداد د ډېرې پیسې ګټي ما اورېدلی چې د امریکا له 50 سلنه لږ خلک په کال کې $100,000 عاید لري ما ډیر لوستي خلک لیدلی چې په کال کې $100,000 عاید لري یو مسلکي مشاور د طبي وسایلو کاروبار کا ویلی چې ډیر ډاکټران او متخصصین له مالی ستونزو سره مخ دي په دې ټوله موده کې ما فکر کاوه چې دوی څنګه لتی فارغ شي د پیسو په اور ته رامخه شي هغه مشاور راته وویل دوی له ډېر شتمنۍ د یو مهارت د زده کړې په واټن کې دي دا جمله په دې معنا ده چې زیاتره خلک یوازې د یو بل مهارت زده کړې او پوهې ته اړتیا لري چې عاید یې لوړ شي
لکه مخکې مې چې وویل مالي استعداد د څلورو مهارتونو ترکیب دی. د دې څلورو واړو ترکیب د پیسو جوړولو مهارت اسانه کوي. د پیسو په اړه ځینې خلک یوازې همدې یو مهارت لري چې وایي ډیر کار وکړه. د دې ترکیبونو ژوندۍ بېلګه هغه خبریاله وه که هغې نجلۍ زیار ویسته وی او پلورونکیتوب یې زده کړی وی نو عاید به یې ورځ تر بلې لوړېدی. که زه د هغې پر ځای وی د پلورونکیتوب د روزنې تر څنګ به مې د کاپیرایټ او چاپ چارو روزنه هم اخیستې وی، بیا به مې د ورځپاڼې پر ځای کوم تبلیغاتي دفتر کې کار کولی. هلته به تنخوا لږ وی خو اړیکې به پراخې شوې وی او دا کار په تبلیغاتو کې کیږي. همدارنګه یې باید د خپلو زده کړو او ټولنیزو اړیکو ودې ته وخت ورکړی وی، ځکه دا هم مهم مهارتونه دي. دا به یې هم زده کړي وای چې په وړتیا تبلیغاتو څنګه میلیونونه ډالر وګټي. بیا یې د شپې او د رخصتیو په ورځو کې خپل غوره ناول هم لیکلی شو او دا ناول چې پوره شوی وای نو د پلور لپاره یې ښایسته کتاب لرلی. بیا به په لنډ وخت کې هغه نجلۍ هم د ډیرو پلور شوي کتاب لیکواله وای. زما د لومړي کتاب عنوان و که غواړئ چې شتمن او خوشحاله شئ ښوونځي ته مځئ. دا کتاب مې چې ولیکه یو خپرندوی راته وویل چې عنوان یې داسې کړه په ښوونه او روزنه کې مالی پوهه. ما ورته وویل په دې عنوان خو به ایله دوه جلده کتاب وپلورم، یو به ملګری او یو به کورنۍ او هغوی هم ښایي وړیا رانه وغواړي. بیا مې ورته وویل خپل عنوان مې په دې خاطر ټاکلی چې پام بور وګرځي. زه خپله د زده کړو او د ښوونیز نظام د ودې پلوی یم. که داسې نه وای نو د دې کتاب پر ځای به مې د ښوونیز نظام د ښه کولو لپاره هلې ځلې کولی. دا عنوان مې په دې خاطر ټاکلی چې راډیو او ټلویزیون ته ننوځم، ځکه زه باوري یم چې د عنوان به په بحثونه راوپاروي. زیاتره خلکو فکر کاوه چې زه په دې برخه کې نوی یم، خو هغه کتاب مې خرچ شو او ښه ډیر خرچ شو. په 1996 زیږدیز کال کې چې د امریکا د مرینچنټ بحري اکاډمۍ نه فارغ شوم، لوستی پلار مې ډیر خوښ و. سټنډرډ ایل آف کالیفورنیا شرکت د نفتي ټانکرو د ماڼو په توګه د دندې وړاندیز وکړ. زما رتبه ترډ میټ وه او د ټولګیوالو په پرتله مې تنخوا لږه وه، خو دا چې له کالج وروسته لومړۍ دنده وه نو دا تنخوا هم ښه وه. لومړنۍ تنخوا مې په کال کې نږدې 240,000 ډالر کېده او اضافه کاري هم پکې وه. البته او میاشتې مې باید کار کړی وی او 15 میاشتې رخصت وه. که ما غوښتې په دې 15 میاشتو کې د بیړۍ چلونې یوې شعبې سره ویتنام ته هم تلی شوم او دوه چنده پیسې مې ګټلی شوی. په دې توګه مې د دندې راتلونکو ښه کېده، خو شپږ میاشتې وروسته مې له دندې استعفا وکړه او وسلوالو بحري ځواکونو ته لاړم. لوستی پلار مې خپه شو خو شتمن پلار مې مبارکي راکړه. په ښوونځي او کاري چاپیریال کې مروجه باور یا تخصص دی او په همدې خاطر ترفیع او اداري امتیازات تخصص ته اړتیا لري. په همدې خاطر ډاکټران ډیر زر د تخصص هڅه پیلوي. همدا خبره د حسابدارانو، انجینرانو، وکیلانو او پیلوټانو په اړه هم صدق کوي. لوستی پلار مې په همدې باور و. د ډاکټرۍ سند یې چې واخیست ډیر زیات خوښ شو او کله کله به یې ویل ښوونځي هغو ته انعام ورکوي چې په خاصو مواردو کې ډیر درس ووایي. خو شتمن پلار بیا برعکس خبره کوله، هڅه وکړه چې په ډیرو مواردو کې لږ لږ درس ووایي. په دې خاطر مې کلونه د شرکت په بیلابیلو برخو او څه موده په حسابدارۍ کې کار وکړ. که څه هم زه حسابدار نه شوم، خو هغه وویل چې زه باید ځینې شیان پکې زده کړم. شتمن پلار پوهېده چې زه په ډیر شیان زده کړم، آن که مهم وي که نه. ما په هوټل کې د خدمتګار او په ودانیو چارو کې د مزدور په توګه هم کار کړی دی. همدارنګه مې د پلورونکي، بازار موندونکي او د هوټل د ریزرو کوونکي په توګه هم کار کړی دی. شتمن پلار به زه او مایک روزلو. په دې خاطر به یې ځان سره د بانکوالو، وکیلانو، حسابدارانو او نورو په ناستو کې کینولو. غوښتل یې چې موږ د کاروبار د ټولو برخو او اړخونو په اړه معلومات پیدا کړو. په سټنډرډ نفتي شرکت کې مې ښه تنخوا اخیسته. خوند دنده مې چې پرېښوده، لوستی پلار مې راته په غوسه شو او ګیلې مانۍ یې پیل کړې. هغه ته هم هغه دلیل نه ښکارېده چې ما یې له امله دا کار لوړه تنخوا، امتیاز او رخصتي پرېښې وه. هر وخت به یې راته ویل چې استعفا دې ولې ورکړه. ما ډېره هڅه وکړه چې پوه یې کړم، خو نه کېده. زما منطق د هغه له منطق سره نه جوړېده، ځکه زما منطق د شتمن پلار منطق و. لوستی پلار ته د کاري امنیت مهم و او شتمن پلار ته بیا کار زده کولو ارزښت درلود. لوستی پلار ویل زه ګینې د دې لپاره ښوونځي ته تلم چې د کښتۍ کپتان کېدل پکې زده کړم. خو شتمن پلار پوهېده چې زه کالج ته د نړیوالې سوداګرۍ د زده کړې لپاره تللی یم. ما په دې توګه د بیړۍ کپتاني واخیسته او په نفتو بار کښتۍ به مې لرې آسیا او سویلي اقیانوس ته لیږدولې. شتمن پلار به مې ویل چې اروپا ته د تلو په ځای په ارام سمندرګۍ کې پاتې شه، ځکه هغه پوهېده چې آسیایي هېوادونه
مخ پر وادو او نه اروپایی مایک په شمول زماټول ملګری او ټولګیوال په میلو او ملمستیاو بوخت وو. خو زه د جاپان، تایوان، تایلند، سنگاپور، هانګ کانګ، ویتنام، کوریا، هایټي، سوما تر او فلیپین د خلکو او کاروباري فرهنګ په اړه پر مطالعه بوخت وم. زه هم میلو او ملمستیاو ته تلم، خو په کورنۍ او ملګرو کې نه وم او ډېره ګړندۍ واده مې کوله. لوست پلار می په دې نه پوهېده چې ما ولې استعفا وکړه او وسلوال بحري پوست لاړم. ما ورته وویل زه غواړم چې الوت پرواز زده کړم، خو اصل کې ما د ډیلی یا ټیم رهبري زده کوله. شتمن پلار می راته وویل چې په اداره کې تر ټولو سخت کار خلکو کنټرول دی. شتمن پلار په پوست کې درې کاله خدمت کړی او لوست پلار له خدمت معاف و. شتمن پلار به ماته په حساسو شرایطو کې د رهبري ارزښت په ډاګه کاوه چې رهبري هغه دویم شاید چې ته یې باید زده کړې. که ښه رهبر نه وي په شا تمبول کېږي. همدا کار دوی په سوداګرۍ کې کوي. په 1983 زیږدیز کال کې چې راغلم پوځي دنده مې پرېښوده، سره د دې چې په پیلوټۍ سره مې ډېره مینه وه. بیا مې د فوټو کاپۍ د ماشینونو زیروکس شرکت کې دنده واخیسته. زه دې شرکت ته په یو دلیل لاړم، هغه یې امتیازات نه وه. زه یوازې پاتې شوی وم، چندانې جرأت مې هم نه درلود. خو عام خلک د یو شي اخیستو ته هڅول سخت کار و. په دې برخه کې مې تر ټولو ښې روزنیزې برنامې هغه وخت دې شرکت کې لرلې. شتمن پلار مې راباندې ویاړ کاوه او لوستې پلار راباندې شرمېده، ځکه هغه ته پلورونکیتوب وړوکی ښکار ښکارېده. ما په زیروکس کې 4 کاله کار وکړ، تر دې چې هر یوه دروازې ته تګ او سودا خرڅولو لپاره مې هیڅ شرم نه احساساوه. که په چا راسره تریخ چلند هم وکړ، دا مې هم توهین نه باله. دلته چې به 5 غوره پلورونکو کې راغلم، بیا مې هم استعفا وکړه. د یو ښه شرکت دنده او روښانه راتلونکي مې پرېښودل او مخته لاړم. په 1988 زیږدیز کال کې مې خپل شرکت جوړ کړ. شتمن پلار زه او مایک شرکت جوړولو ته ښه چمتو کړي وو. زه د شرکت په جوړولو او چلولو پوهېدم. لومړی تولید مو نایلون او ویلکرو بټوې وې. دا به مو لرې ختیځ کې په یو شرکت تولیدولې. له هغه ځایه به مو راوړلې او په نیویارک کې به مو یو زیرمتون کې ساتلې. دا ځای ښوونځي ته نږدې و. زما لومړنۍ زده کړې پوره شوې وې او اوس یې ازموینه وه. که اوس هم ناکام شوی وای نو ملا به مې ماته شوې وه. د شتمن پلار په وینا له 30 کلنۍ وړاندې مفلس کېدل ښه دي، ځکه د بیا راپاڅېدو لپاره وخت وي. زه 30 کلن وم چې د لومړي ځل لپاره مې سوداګریز مال له کوریا نیویارک ته په الوتکه کې رابار شو. اوس له نورو هیوادونو هم سوداګري کوم، لکه څنګه مې چې پلار راښودلی و. نویو ملتونو پسې ګرځم. نن مې هم پانګونه د سویلي امریکا، آسیا، ناروې او روسیه کې ده. یو پخوانی متل دی چې وایي نوکری تر مفلسی ښه ده، او له اوسني ښوونې سیستم مالي نبوغ د مهارت په توګه نه مني. زرګونه کارکوونکي په دې باور ژوند تیروي او کار کوي چې خپل لګښتونه خلاص کړي. د مدیریت یوه بله ناسمه تیوري وایي کارمند دومره کار کوي چې اداره یې له دندې ونه شړي، او اداره دومره تنخوا ورکوي چې کارمند دنده پرې نږدي. که تاسې د بېلابېلو شرکتونو تنخوا اندازه ته وګورئ، نو زما خبره به درته سمه ښکاره شي. زیاتره کارکوونکي له دې عمله پرمختګ نه کوي چې یوازې ورښودل شوي کار کوي. مثلا وایي چې خوندي دنده پیدا کړه. زیاتره خلک لنډمهاله تنخوا امتیازونو ته ګوري، خو دا شی په اوږدمهال کې ستونزه جوړوي. دې پر ځای چې زه ځوانانو ته دا صلاح ورکوم، داسې دنده پیدا کړئ چې له تنخوا پکې زده کړه ډېره وي. هر مسلک چې خپلوي په تلک کې له نښتو وړاندې یو ځل ښه فکر وکړئ، نظر ترې لرې وزغلوئ او پریکړه وکړئ چې د فلانۍ دندې او مسلک لپاره کومه پوهه او مهارتونه اړین دي. انسان چې یو ځل د تنخوا اخیستو او لګښتونو ورکولو دې منډې د موږکانو تلک ته ولوید، نو ټول عمر به پورونه خلاصوي او هغه حیوانات ته به ورته وي چې په یوه څرخ کې دننه منډه وهي او مزل نه کیږي. دوی چې څومره منډه تیزوي، هومره ورسره څرخ هم تیز تاویږي، خو مزل نه کوي، ځای په ځای پاتې وي. سبا چې بیا ورځ شي، دوی په هماغه پنجره دولت سرخ کې وي او منډې پکې وهي. د ټام کروز فلم ډېرې ښې وړې مقالې لري. تر ټولو جالبه یې دا ده، پیسې راوښیه، خو یوازې پکې داسې چې بیخي رښتینی حالت ښیي. صحنه داسې وي چې ټام کروز له دندې شړل کېږي. دا خپلو همکارانو ته وایي څوک سر راسره ځي. ټول خلک ګونګي ولاړ وي، یوازې یوه ښځه راولاړېږي، وایي زه درسره ځمه، خو 3 میاشتې وروسته مې طرفې ده. په ټول فلم کې ښایي دا رښتینې خبره وي. همدې خبرې خلک بوخ کړي وي او دولت ته غوښن مالیات ورکوي. زه پوهېږم چې زما لوسته پلار هر کال طرفې ته په تمه و، او هر کال به نه هیله کېده. بیا به یې د یو مهارت زده کولو لپاره په یوه ښوونیز مرکز کې داخله وکړه. په دې توګه به یې تنخوا لوړېده، خو هر ځل به نوې نهیلۍ سره مخامخ کېده.
زه له زیاتره خلکو دا پوښتنه کوم چې دا ورځني کار مو تاسې چیرې بیایي؟ دا بیخي هغه واړه موږک ته ورته ده چې په ټایر کې تاویږي او منډې وهي. زه حیران یم دا خلک نه ګوري چې ورځني کار دوی یوازې تا هم نرسوي او هیڅوک نه پوهیږي چې راتلونکي به څه کیږي. سیریل بریکفیلډ د امریکا د متقاعدو د ټولنې پخوانی مشر وایي چې د سرکاري تقاعد اخیستونکو حالت خراب دی. لومړی دا چې نیم خلک له دندې وروسته تقاعد نه لري، دا ډېره ستونزه جوړوي، او پاتې نیمو کې بیا له اویا تر اتیا سلنه خلک د تقاعد ناچیزه امتیازات لري، یعنې د میاشتې 550 150 یا $300 وي. گریک ایکس کارپل په خپل کتاب کې لیکي، ما د متقاعدو مامورینو ټولنه او د هغوی مشورتي دفتر ولیده او مشر سره یې وغږېدم. دوی لوړ پوړو چارواکو ته تقاعد پلانونه جوړول. ما ترې پوښتنه وکړه چې لوړ پوړو چارواکو ته له تقاعد وروسته څومره تنخواه ورکوئ؟ هغه وویل د سپینو زرو مرمۍ. ما پوښتنه وکړه د سپینو زرو مرمۍ دا څه شی دي؟ هغه اوږې پورته واچولې، ویې ویل که دا خلک پوه شي چې په تیر عمر به د ژوند کولو لپاره پیسې ونه لري، نو کولی شي چې ځان یو ډز وولي او مړه شي.